أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه 71 يوم ندغو پاغ ورز ندغو چه منبرا بلو كل اناس هر امت اناس مانا امت ده هر پیغمبر چه کم خلقو ترالے گلے شوے دے آغا متعلق خلقو تا امت ویلے شی و بیا امت دو قسمی یو توی امت دعوت چه چا تا دے پیغمبر دعوت ورکڑے جلما دا خبر امنائی او چه چا قبول کا غط بیا وی امت اجابت نو پا دے حوالا دا ټول انسانان د پیغمبر علی السلام د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان دی امت دعوت او مونږه امتیان او امت اجابت پتہ ولګی نو دې ده د اوناس د مراد امت ایز ا هول دی امت ایز ا هول دی منون کی او نه منون کی دواړه پکې يوم ندعو كل أناس لا غور السراب لبا كل أناس هر أمت بإمامهم سرد إمام دوينا بإمامهم سرد إمام دوينا يا بإمامهم أي بإسم إمامهم ددي د إمام پنام بنا بلو أو إمام د أمت سوكي پیغمبر بي عليه الصلاة والسلام زمونگا مشر إمام سوك ده رسول پاک صلى الله عليه وسلم مونگا طول دا مسجدو كي جو مونگا وارو وارو إمامانيو خود ټول امت مشر امام څوک دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لکه د امام لغوی معنا ده لیډر رهبر مذهبی رهبر ته امام وایي یوم ندعو کل اناس بامامهم هغه ورځ چې رابلو با کل اناس هر امت بامامهم په نامه د پیغمبر د دوی نو الله تعالی به آواز وکړي د هیرنګ دپاره د سماعت دپاره د کیسونو اورېدو دپاره یا امت نوح او د نوح علیه السلام امته نو هغه چې کوم قوم ته رالېږلی شو نو هغوی به راوړاندې شي بیا به الله تعالی وایي یا امت ابراهیم او د ابراهیم علیه السلام امته نو د هغوی اکاونټبلټي به وشي بیا به الله تعالی وایي یا امت موسی او د موسی علیه الصلاۃ والسلام امته نو هغوی به راشي او زمون نمبر چې راشي نمونت بوئی چی یا ایوہ الحمادون دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امت حمادون وی حماد مانا دیر تعریف وی ان کی سشے دیر تعریف و حمد وی ان کی ذکر زمونگا پیغمبر مولا تعلیم را کردے صلی اللہ علیہ وسلم چی پا ہر خیر بتاسو الحمدللہ وائے کسا پال خیر با الحمدللہ وائے منگو فرید جانا صحت دے سنگ دے ندے بسوئی الحمدللہ مونگا بو فری جانا جاب دے سنگا دے نو دے بسوئی الحمدللہ مونگا بو سیفر خانا والدہ صاحبہ دے سنگا دا نو دے بسوئی الحمدللہ نو چونکہ دا لفظ حمد دا استعمال دیر کی گی دا دے وجہ دے امت تحمدون ویلش صحیح شو لکھا گورا مونچی باتروم نو خپل جاب ہوگو نو پیغمبر علیہ السلام ہوئی چی بیاغین بات دعاو کئی الحمدللہ اللذی اذهب عن الاذى وعافاني حمد او تعریف او ستائش دے آغا اللہ تعالی لا اذهب عن الاذى چی دا گند زما دا بدن میں راوستا وعافاني او مالے صحت راکا زرک دا گند دن پادشے ہوئے لکھ سڑیش لئی لکھ پورو بارود دی صحیح نو اس دا گند چی دا بدن نعوذی نو منگو الحمدللہ خوراک منگو کو نو الحمدللہ اللذی اطعمنی خدای تعالی تعریف دے چی منگو دا خوراک راکو و بوچ کو نو منگو الحمدللہ اللذی سقانی خدای تعالی تعریف دے چی منگو دا سکلو دا پارا اوبرا کرے نوی جوڑا واچو ہاں کالی نو سو ویو الحمدللہ اللذی کسانی تعریف دے آغا اللہ تعالی چی منگو دا نوی کاری را واچو صحیح شوا بچی لو وعدو کو نو وہ شو الحمدللہ وحبلی علی الکبر کذا و کذا چی پا دیو عمر کی مولا بچی را کر ہاں صحیح شوا ہاں دیو سم پہ رادہ دے یوم ندعو کل اناس بیمامہم آغورز چی مونگ برا بلو کل اناس نرمت بیمامہم پنامت امام ددوی نو امام سوک دے پیغمبر علیہ السلام دا امام لغوی معنی دا مذہبی لیڈر دا امام
من يقوم امام الناس ليهديهم چه سوق د خلق مخته ولاری چه غیته هدایت ورکی د خلق مخته ولاری چه غیته ندیته امام وای نو باید چه امام ویوم داسه چه د خلق د هدایت ذریعہ وی امام وی داسه چه د خلق د هدایت ذریعہ نو چه یا امام داسه چه غ هدایت ورکینا او یا امام بیا داسه په هدایت پر پویګینا صحیح نو الله دې معفو کین اغه ورځ نڅو چې مونږ په بلنه ورکو کله وناسن هر امت ته به امام په نام د امام د دوی فمن اوتی کتاب به یمینې پسات چې ورکړې شي کتاب او هغه لیکل کتاب د دو زمونږ دا ټول عملونه دا په یو کتاب کې الله تعالی سره لیکلي دي لکه ما تاسو ته بلش په وی چې دا ټول د الله په نسبت باندې زمونږ یو کمپیوټر دی نو د هر یو سړي پرسنل کمپیوټر ته دا هغه نیکو بد ټول فیډ کیږي نو د قیامت پر ورځ باندې الله تعالی به یو پرنټ آؤٹ راوباسي چې اقرا کتابک دا عملنامه اولولا کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا نن د تانا خسی پیه بل سو کرشتا تخپل ټیکس ریټرن نن پخپل جوړول شي چې ته په کریډټ کې کپټه بیٹ کې روانه چې کریډټ کې روانه کپټه بیٹ کې روانه فمن اوتی کتاب بیمینی پس آسو چه ورکلی شیدتا کتابو اغلی کلی ملنا مرد بیمینی پشیلاس فولای کدا کسان یقرؤون کتابهم دای بلولی کتاب ولنا عملنا مقبل نو الولی خو به هغه څوک هم چې چاته په چپ لاس کې ورکړې شي خو د لوستو لوستو فرق دی دې به الولی په خوشای خوشای هغه به الولی بیړه به غر کیږي اچ یو یو کرخ الولی ها نو بیړه به غر کیږي او چغه بوي چې خدای دا سپا عصا بخت دی نو الولی به دواړه خو د دې لوستو ته لوستلو وي چې د دې هر یو سطر سره هر یو لیکي سره هر یو لاین سره به د مزید خوشالي نصیبيږي او داغه هر یو لفظ سره داغه به بیړه بر کیږي تحقیق سوره الحاقه یو کم دیر شمه پاره کې دریم سورت او وګاتم آیت نمبر اتلس نوارے آیت نمبر اتلس یوم ایزن داد قیامت رز آغا و رز دا تو رزونا چه تاسو بطول روان دے کولے شئی اللہ تعالیٰ تا پیش کولے بشئی اللہ تعالیٰ تا لا تخفا منکم نبشی پٹے دے دتا سنا خافیتن یو نفس پٹے دن کے سوک پٹے دے نشی انتا غار نشتے غر نشتے غار نشتے غر نشته پناگا نشته انسو پنا پکی واخلی تو ربور نشته یوم ایدن دا غورز دا لا تو رزو یوم ایدن تو رزو نا چه تاسو پیس گولشه اللہ تعالی تعالی تخفا منکن نبشی پتے دے دا تاسو نا خافیتن یونس پتے دن کے فا اما من اوتی کتابو بیمین پسر چیا کس دے چو ور کرشوی ور تا کتاب او حملنا مدد بیمینی پشیلات فیقولو دے بوی دیر پا خوشا لائے ها او مقرعو ها واخلی خضو ها واخلی اقرعو کتابی یا اولولی دام اللہ مزمہ پا خوشای باوازو کی ها او مقرعو کتابی راشا دس مام اللہ موگو رسم رشا استنا خوشا لوشی انی ظننتو یقیناً زما دا یقینو انی ملاقن چیز ملاوی دل کے محسابی آخ پل حساب کتاب سر فوانو دا شخص فی عیشت راضیت پدا سی جون کے بے چاہ جون بڑیر شایستے فی جنت غالیت پلوڑ جنت کے بے قطوف ہا فروٹو میوے داغے با دانیت دتٹیریز دیوی نو کلاک پکی نشتا ستڑی نشتا چکنی سڑے پوئی چی راتے ہو سرخنداب تدو زمانگا باغل تدے نکلک مک پکی نشتا خود چی کم شیر طبیعت گواڑی اگر ٹریبا مخامخ تا تا ڈیولپ شی او فوراں باغی بانے فروٹا شی وی بواخلا سیف اللہ خان بوئی سیف پکار دے آلا پسڑا بد ایپل یو ٹری اگا اپیر شی او فوراں باغا فروٹ کیا سیف اللہ خان تو تشی مزید خواست نے کہا خودر دے دولا کتنا دا اپنے وزیمات سیف اللہ خان
ټول هر څه په خوله باندې وځي. الله تعالی انساني بدن بدن جوړ کړي، هلته د مسلمانانو بدن چې دا ټول بار څه خوله باندې وځي، خوله او بد بونه کوي، د مشک غونې بوی به راځي. قطوفها میوې داغې دانیتون ډېرې قریبې به دتا، کلو ویلې به شي دتا، کلو خورئ وشربو څکئ، حنیئن فراخه او لذت دار. د حنی معنا فراخه او لذت دار. هرې لقمې سره به یو جدا ټیسټ وي، هر یو بایټ سره، هر یو چک سره به تاسو چک وایې څه وایې کپ، هر یو کپ سره به دغه یو فروټ کې جدا ټیسټ راځي. بما اسلفتم د هغې وجې اسلفتم چې تاسو وړاندې کړی وو، فی الایام الخالیه په تېرو ورځو کې. و اما من او هر چا کس دی اوتی کتاب او بشمالی چې ورکړی شي ورته عملنا مدد بشمالی په چپ لاس باندې، فیقولو نو دی به وی او بل ولی نو دی به وی چې یا لیتنی اے کاش کے زر لم اوت کتابیا چې ما ته نوې راکړی شوې دا ملنامه زما، او چې راکړی شوه نو ولم ادرې کاش چې زه نه پوهېدې ما حسابیا چې د دې د کریډټ او د ډیبټ څه حساب دی چې دا چپ راکړي الله نه. نو هلته به الله تعالی هر انسان کې یو مستقل چپ ورولګوي، نو یو په خپله په اکاؤنټبلټي باندې پوهېږي. د دې حیثیت به د کمپیوټر شي، نو کمپیوټر ته خو چې د کوم چپ ور وړاندې کړ، که د خیر دې وړاندې کړ نو سکرین باندې خیر راځي، او که د شر دې وړاندې کړ نو شر راځي. نو بس جوړې دا چپ به پکې ور واچوي، نو هر یو انسان هغه به خپل عمل وکړي. چا سره ټایم نشته چې بل چا له خط ولولي، چا سره ټایم نشته چې ټیکس ریټرن لره فایل کړي، په خپله به کوي. اوس پته ولګېده چې هر انسان به خپل عملنامه په خپل لولي، خو دا د شیر لاس والا د دې ذکر په دې بنیادو کو چې دې به په خوشی خوشی لولي. واپس خپل سبق ته چې یوم آغا ورز ندغو کل لوناس چې مون برا بلو کل لوناس هر امت بے امامهم پنا مت امام د دوی فمن اوتی کتاب او هغه څوک اوتی کتاب او چې ورکړی شي د تامل نامر دو بیمینی پشی لاز بانے فولائے کاتا کسان یقرؤون کتابهم ذی بلولی من لا مخبلا ولا یظلمون فتیلا ادوی سر زیادے بنشی کولے فتیلا نمت استغل دریشے ندی نقیر کتمیر او فتیل نقیر کتمیر او فتیل دا خورما نقطہ خط او سطح صحیح جیامیٹری کی برتائی نقطہ خط او سطح صحیح نو اس پدے خورماو کی یو ددے ددے ہڈو کی اوی کنا تن ہڈو کی داغے پدے سر یو تورا نقطہ لگی دلی یو تورا اگی تا فتیل وی صحیح او یو پدامینس کی یو تار گندی وی ناغی تا کتمیر وی صحیح او یو اغا سطح ناغی تا نقیر وی پدامینس کی یو پوس کنی لکھا دا پیاس پشا نازک پوس ممبرین گندی زوالو جی کی وقت سوئے ممبرین وَمَنْ كَانَ فِي آذِ آمَا غَسُو كَانَ فِي آذِ آمَا چِ غَوِ پَتِ دُنْيَا کے آمَا لُند ہدایتنا لُند بھی سنگا لُند فیزیکل لُند نا ہاں دزڑا لُند بسارتی بھی بصیرتی نہیں بسارتی بھی بصیرتی نہیں فهو فی الاخرت آما زکا یو خدا غزون دی دا زمون دی سٹ سرچ برا لگی دلی دی دا غیانو سرمشتا کیٹل سرمشتا مویشو سر همشتا دا سترگی دا مغی سرشتا دا طول اندامون و سرشتا کریش دا خدا دا قلب و دماغ بصیرت دا دا انسان خاصا دا تا دی وجہ مولانا روم بیرا جی بخبر اوکلا سیو فرمائل چی ایسا قل از گوش دل بایت شنود خری جانا اجی باری کا تو خیال دے چی سخن از گوش دل بایت شنود گوش گل ای جان دارد ہے چ سود نو دا گوش گل دے دسرے گوش وی گوش گل با جملہ حیوان ہم دم است گوش دل مخصوص نسل آدم است دا زڑو گوش نا دا انسان خاصا دا نو دا غرنگی دا زڑو ستر گل دا چا خاصا دا دا انسان خاصا دا
ومن كان في آذي آما سوچوی في آذي پدی دنیا کے آما نابینا دے دایت فو فی الاخرت عبد آخرت کے آما نابینا دا ثواب دلتے ہدایت نہ لیدو نالتا بری وارڈ نہ بینی دلتے ہدایت نہ لیدو ناغ دنیا کے بسن نہیں بینی ریوارڈ ثواب بنائی وَاظَلُّ سَبِيلًا او زیاد گمراہ بے پہسیت دلارے نو زیاد گمراہ آگا چاہتا ہوئی چی صرف دانا چی لار تے خطا شوا پا بدل لار ورہ گئے نا پا دا سے لار ورہ گئے چلتا پہ غلط ایک شو پا دا سے لار ورہ گئے صرف دا چی لار تے خطا شوا بلکہ چی کمراری واغستا نو آلتا پہ جرو چی پاولو ورہ پہ ایک شو سو پہ ایک شو اگر پا کیا بھی پیشو نو اللہ تعالیٰ فرمائی دی با آخرت کی دمرا دلار پا اعتبار گمرہان وی چیر جنت لار خپری لچی اگر بنشی غستے چیر پا کمالار درشی انجام کار جہنم دے دوزخ دے وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَتَا كِسَرَا كَادُوا دَيْدَا تَدْبِر کرے دے كَادَ يَكِيدُ پا مانا دا تدبیر کرو پلاٹنگ سوشے یو کو پلاننگ بھی نو پلاننگ خشے دے پارے کی گئی یو پلاٹنگ بھی ہاں دسی سوی وَإِن كَادُوا تَاكِسَرَ دے کافرانو تا دسی سا جوڑ کرے دہو پیغمبرا لَيَفْتِنُونَكَ چی تاوالی تاسو کی دائیورٹ تی کی اے ورٹ تی کی در اقبل موقف نرے تغیر کی لَيَفْتِنُونَكَ چِ تَا تَغِرِكِ او بَدَلِكِ وَعَدِ اُلَيْ غَنِ الَّذِي دَا قُرْآنَا وَحَيْنَا إِلَيْكَ چِ مُنگا وَحِ کرتا تا لِتَفْتَرِيَا لَيْنَا غَيْرَا چِ تَفْتِرَاؤ کے فابریکیشنو کے جوڑاولو کے مُنگ بانے غیر او یو شے غیر دا قرآن یعنی دوی پو مرد خبر شروع کی دی دا گواری چِ تا دا قرآن نواری او تا پا دا سے خبرو را واری چِ کم دی دا مرد مطابق ہوئی اور اللہ تعالیٰ وہ فرمائے چھے کتا دا دی دا خواہش مطابق خبر شروع کرے اس کو در سر دشمنی دا بیا بے در سر دوستی شی اس در سر دشمنی دا شہر بیا بے سر جی بیا بے در سر دوستی شی بھئی بھئی امام صرف در روڑا نمون کرے دا صحیح تو روڑا ہے نا کیا کرنا وَإِذَا لَتَّخَذُوكَ خَلِيلًا أَفَدَا وَقِي يَقِينًا دَي بَتَا اُنِسِ پَحِسِيَتْ دَ دُوست سکر چھتا اس خبر دی دا مرضا مطابق نو گورا دا انسان نیچر دے انسان چھ پا دین بانے کلا مولا سے کمپرومائز نہ کئی دا خدای و دا پیغمبر پا خبر بانے ٹنگ ولاڑی دا مجارٹی با دے خوخ نہیں دا مجارٹی با دے خوخ نہیں سکا مجارٹی خو گمرائے پا تروانے آئی خوئی من سردہ سے مولا پا کار دے چھ زمون دے بزائر مطابی کی چھ مون تاوی دام خیر دے اداغا پا کیوں خیر دے خو زمون پا کلے گئی سوائے صحیح شو سلگا پا کیوں لے زمون کلے کیو عالم خلو بار بسیر امامو سشو امامو ناغتی اوکا تاغت رخانا کم دیر ازاد نیو اوکا سرتوی استاد جی آگا وقت کی دا پا سیونٹیز کی سیونٹیز کی دا پینزہ کالدار دیر شیر ہے پینزہ کالدار ہے دیر شیر ہے پلیسو کالدارو بانے سل افغانائی کے دیو افغانائی مگا وقت قیمت لی غٹ در زہر خان دورو ناغلے پینزہ کالدار ورکرے استاد جی دا والا خود قمار بازائی دینو وی دا واقلہ خوی دا قمار بازائی دینا اگر استاد دیر آزادو اگر وی سڑے پہ مڑکا خوبی لسا شیر آکر نو خلق دا سی ملاقو خی چو اس آر سے جائز کئی اس زخد جا خوخ زکنیم دوستا ہم نا دغم ناروا دی دغم ناروا دی کتی خوری ام حرام دی کمال راکی دی حرام دی وہم کتا دی او دوم مالا دی راکرے ناغ بسی حرام پہی نو خلق وی جا بے فناتک دی وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ يَقِينًا دُوِي دا تدبیر جوڑ کر دے چھے تاوالی ڈائیورٹ دے کی عَنِ الَّذِي دَا قُرَانَا دَا غَدِنَا وَحَيْنَا إِلَيْكَ چھے مُنگا وحی کرے تا تالے تفتری اغلینا غیرہ چھے تفا بریکیٹ کے جوڑ کے پا مُنگ بانے غیرہ اسشے سیواد دینا دے دے مزاج مطابق دے دے مرضی دے خواہش مطابق او کتا دے اوکر وَإِذَا لَتَّخَذُوكَ خَلِيلًا يَقِينًا فَتَا وَقْبَانِ بَدْوِتَا اُنِسِ دَ دُوست پہ اعتبار بانے چھے دا غم ملاسے زمون دیر خمل گرے دے دا غم ملاسے ہاں زمون دیر خمل دے من سر کرک اللہ سوے گست تنزی کسی ہوتا صحیح اوکر رہا سر سپین کئی اس دانے سلامت دیس دیتا اللہ سوے گست لار خمل مڈا خود دے چیرے مجھے بولت لیے دار خیر دعوت رہن رکھی اس اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو ہوئی چھے تک کمپرومائز ہو لے لے گئے سنکے حالانکہ انسان کمزور ہے بے چھو دا ٹولا کمیونٹی پہ یو غاڑا روانے زیوالے و بل غاڑا روانے انسان ہم کمزور ہے بے
یا بورسرا زای پریدم یا بورسرا مداهنت کمپرومایز بورسرا وکم الله دې استقامت راکی الله تعالی دې هغه ورځ په مونږ راولي چې د خدای دین په یو خبره باندې مونږ کمپرومایز کو نو پیغمبر ته الله تعالی وای چې دا استقامت او سټیبلیټی ما درکړی دا دنیا سے عام انسان دې دور دسیسو ته نه ټینګیږي عام انسان ها صدا اهم جوړ خو نه ده صحیح چې دا چا پیرن ورسره اعصابی جنگ جوړ شي څو ورسره جوړ شي اعصابی جنگ ورسره جوړ شي چې کله وای دغه دهشتګرد مرګره ده او کله وای دغه اسلام کې مشر مولا سم مرګره او کله پکې وای چې دا فناتیک ده او کله یو سو بل سو بل سو بل سو ها ها نو دا خو اعصابی جنگ نه رسلي اعصاب ها ماتي اعصاب ماتي نو چې اعصاب ماتي نو یا سره هغه ځای پریدي ازای پریدی او یا سره کمپرمایز وکي نو پیغمبر ته الله تعالی وای چې ته نه ځای پریدی نه کمپرمایز کې ځکه چې دا سټیبلیټی ما نه کړی دا ځکه چې پیغمبر علیه السلام کوم ځای ډس اپوینټډ شو کوم ځای بډ ډس هارټډ شو بس فورن به جبرئیل امین ورته راغی ته ولي خبر باندې ټینګ شو پیغمبر علیه السلام بیا راووت ادا دا الله حکم نه صحیح صحیح نو زموږ ته جبرئیل نشي راتله پیغمبران خو نه یو علیه الصلاۃ والسلام پیغمبر دروازه خو بنده خو زموږ دا غواړو چې کله څه خبره کوي چې څه پلاخه مچنا بس دا خبره دا دین خبره انسان احمد وینا دا خبره دا دین خبره صحیح اوس مونږ ټول کوم دوریشتا خو بار دې چې هغه سټینډ واپس دیش ولولا ان ثبتناك اکچر مونږه تعالی استقامت نه ودر کړي تثبیت معنی سټیبلیټی ولولا ان ثبت ثابت لفظ موږ په پښتو کې استعمال فارسی کې وایو اردو کې وایو ولولا ان ثبتناك كچرتم نو ثابت کړي لقد جتا نو یقینا تا بوم پلاننګ کو ترک نو اله چې لګ لګ بمایل کې دې دوی تشه ان قليلا ګریجولي ګریجولي نن بلغون دي سبا لغون نور بلد لغون نور بلد لغون نور بس اخر کې بداسه وو چې بس اوس کې فرق پاتې نشه اوس پکې اړو فرق بعد دی وجه مونږ دلته لږ سخت ځکه یو چې اسې هم دا کافرانه کلچر غیر مسلم کلچر هغه ډامیننت دی نو چې مونږ هم ورته نرمي ښکار کړو نو بس بیا خو واسه لوس کړو څنګه ته بلخان ولولا ان ثبتناك اکچر مونږ ته ثابت کړی نه وي لقد کتا نتا کی سرتا بوم پلین کړو ترکن الیم چې میلان باندې پیدا کېد دوی تا شی ان قلیلا لگل او صلی الله تعالی فرمای چې د پیغمبر کو شناخ دادې چې دې یو فیصد هم کمپرومایز نه کوي سر سورہ یو فیصد هم کمپرومایز نه کوي دې 100% د خپل دین باندې کلک ولاړی نو الله تعالی پیغمبر علیہ السلام ته کوي یو فیصد هم کمپرومایز کړی وي صحیح نو دې خو ګوره زمون په دې پښتو کې ضرب المثل په دغه کې په پنجابي کې ضرب المثل دی وای لک بي چور او تک بي چور لک بي چور اور تک بي چور چا کې یو لک روپے چاره پټک نه دام غل دې اګه چا یو روپے پټک نه دام غل دې نو اوس غلا خو اماونت نه ګوري ها یعنی ته تک دا یو روپے چې پټک کړي دا نو کته زه لک روپے ملاو شي دې پری دې صحیح نو لک بي چور او تک بي چور اوس په دین کې په یو خبره کمپرومایز کول او په ټول دین کمپرومایز کول یو شان دي الله تعالی ورته وایي چې په دین کې کمپرومایز کړې وي اذا لا اذقناك یقینا پتا و کې مونږ بس کول او تا تا ضعف الحیات عذاب په دنیاوی ژوند کې و ضعف الممات عذاب د مرګ نه بعد ثم لا تجد لك بیا بتا نمند دسا فل پار غلینا زمو مقابل کے نصیرا سو ہیلپر سو مددگار بلی بیا نمند چی ہے دنیا دا عذاب نہ خلاص کرے وے یہ ہے مرگ میں پس دا عذاب نہ خلاص کرے وے صلی اللہ تعالی فرمائی پیغمبر تا چھے دے پیغمبر خو رتبہ اوچت ہے خود دے چھے کل نارواو کی نا عذاب ہم دے بے اوچت ملائی گی صحیح ندلی وجی پیغمبر ہچے لے ناروا نہ نکلی ہچے ہو پیغمبر چھتے ناروا کا نکیز کا رول ماڈل ہے اور پرفیکٹ انسان ہے اغسی ا پرفیکٹ انسان ہی پرفیکٹ انسان کی اس کمزوری نہیں ہوئی وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ وَإِن كَادُوا تَاكِ سَرَا دوی پلاٹنگ کرے دے لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ چی تا وجد کی من الارض دزمکی دمکینا لیو خرجو کا من آچے او دی باسی دے دینا اس دے خواہ گورا یعنی یا خوبا کمپرومائز کے کمیونٹی سرا چې هغه سوي نو ته مسجد کې بیا منبر باندې هغه خبرې کې چې په خوشاله او هغه نه دا بایو دا استاد وباسو نه ایمان څه کو
نو الله تعالی پیغمبر علیہ السلام ته وښه ست کمپرمایز نکې نو د یو سلاټینګ کې چې تا بر مکین او بس وان کادو لیستفزونک اتا کی سره دوی دا دسیسه کړی دا لیستفزونک چې تا وجد کی من الارض د ځمکې د مکینا لیخرجوک منها چې او دی باسی دی ځمکې د مکینا او صلی الله تعالی فرمای بس ما ورتم تر دغه صبر کړی دی چې سو پورې تر دې مس کې موجود دی چې په کومه ورځ ته وته ته مجبور کړی او تا د مکی خار پرې خو د به د خپل حشر وګوري چې به دې نو واقعي خو چې پیغمبر اسلام ورته په دویم کال جنگونه شروع شو بس نن تن او یامړ شو بدر کې د سور مړ شو او یادو لی جرنیلان تمړ شو بدر کې سور مړ شو او یادو لی جرنیلان تن مړ شو په غزوه خندق کې دومره ډیر رسوا شو چې ټول عرب دنیا نه آرمی را جمع کړه 2000 خلکو مدینه منوره باندې اٹیک وکړ او رسوا خایب او خاطر او شکست خورده واپس تخته ده صحیح نو نمبر په نمبر داسې ذلیل شو چې بس اوس د پیغمبر لار نه نه نو دا الله عذاب وو وَإِذَا لَا يَلْبَسُونَ اپا دا وقت کے گتے ہوئے ستے دائی وقت نشی تیرو لے خلاف کا پستانا الا قلیلا مگر دیر لگ پا امن سر سنت من قدر سلنا دا طریقہ دا اللہ دا تاغ مخلوق کے چھ سوک منگڑوان دلے گلے قبل کا مخستانا میر رسول نا یعنی زمون پیغمبران اللہ تعالیٰ فرمائی دا زمان قانون دے چھ ما سمر پیغمبران مخ کے لے گلیو خوچے کل قوم دمر تنک لن چھے غیور تو وطن پر خود نو بیا ما قوم تا صبر نہ کرے بیا ما قوم تا صبر نہ کرے دی وجہ نے پیغمبر علیہ السلام فرمائے من عاد علی ولیا فقد اعزمته بالحرب چې الله تعالی فرمایي چې څوک زما یو دوست سره ا د خدای دوست څوک ته چې خدای د دین خبره کوي د خدای دوست څوک ته د خدای د دین خبره کوي او د خدای دوست واغ نه چې ګوټ کې ناتې خلکو نظرانه شکرانه اخلي صحیح هم خو دې توای چې پیر سے چرته ګوټ کې ناتې خلکو نظرانه او شکرانه صحیح نو موږ د خدای ډېر له موږ د خدای سره خیر کار کول نه شي ځکه د معاشري ته راوځي نه دې د معاشري بدای ته بدی نشي ویلې دې د معاشري بدای ته بدی نشي ویلې نو زه هیڅ خو د ګونګا لري تاسو ګونګا وایو ته خبرې نشي کولې چې دې هیڅ د ګونګې لري چې ناروا ته ناروا نه وایي صحیح ما تاسو ته لطیفه ویلې زما انا وا عجیب عجیب خبره کوله وی یو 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 شذ وا ډېر زیات جنل ګډه وي سو کې خوا کې تیرې دل ورته مورې ولې جاړې وی زوی مې مړ شو زوی مې مړ شو ویلې هغه پسې جاړم زوی مړ شو اغه په ځاړم نه بن اسړي ته پوسو کو په دازوی دې څنګه سړیو دازوی دې زکه تور په ډیر ځاړم دا څنګه سړیو ودا بس نه چا د شیو نه چا رب دیو وی بیا خو مور مجال اور پسې بیا خو مرخو ایشوا نو چې انسان خو معاشره کې خو یا خی یا بدوی نو چې معاشره نه ځم کټ اپ کړه دې هغه ته نه ته دا وره ښه سړی نه ورته چې بد سړی دې پس به معلومه چې دې خدای یا بد دې اخو بدو کې نوال نه نه صحیح ده نو پیغمبر علیہ السلام فرمائے چې من عادا لی ولیا فقد اذنته بالحرب چې الله تعالی فرمایي چې چا زما د یو دوست سره دښمنی وکړه زه د هغه خلاف اعلان جنگ کوم خدا خلاف نو چې خدای دې چې خلاف اعلان جنگ کوي بیره خو غلط ده بیره ده غار کړه نو مرارم بیره جی خبره کړې ده چې هي چې قوم را خدا رسوا نه کړد څنګه څه پلان نہ کنو شیر بخرا بینا چه هیچ قو میرا خدا رسوا نہ کرد تا دلے صاحب دلے نایت بدد پھر سے قوم خدا ترخی نہ دے تباہ کرے ترسو پوری چید اللہ دی یو ولی زرن دے درد ہو رہے صحیح اللہ تعالیٰ کفر برداشت کئی خود خپل دوست تکلیف دے بینا برداشت کئی کفر برداشت کئی حالانکہ کفر کے خود خدا ذات چیلنج شیرے کافر سکئی دا اللہ ذات چیلنج کئی مشرک سکئی د خدای اتھارٹی چیلنج کوي الله تعالی خیر دی آی ول ہینڈل ہیم لیٹر مر نه پس به بیاسو ته بیا ور سره ګورم صحیح خو کلا د الله دی یو دو زړه چې او درد نو الله تعالی وای دا بیا نا قابل برداشت سنت من قضا رسلنا سنت من قدر سلنا دا طریقہ دا آغا چا قدر سلنا چه تاکی سر منگلے گلیو قبل کا مخکستان او پیغمبر من رسولنا یعنی پیغمبران زمونگا ولا تجدو اتب ہرگز نمومی لسنتنا زمونگ طریقی او دا قانون دا پارا تحویلا اے ورشن او ڈائی ورشن دیکھ بچے نمی دیں پس دا قانون بمونگا بیا اپلائی گو ستا دے قوم تا ہم چه سابقا امتنو کل پیغمبر he caused him to go out
چه ده علاقه نه اوزی نه بیا مونگا قوم لسزاور کرده ده نه چه پا کم ورز بانده او کرا ده قوم تا ده مکه نه وطو تا مجبوره کرده یا با ده خپل حشر گوری ده خپل قانون بدلوم نه اقیم سولا تا ده دلو که شمسی قائم و مزل دلو که شمسی منسگوا لدلو که شمسی پس ده زوال دنورنا الاغ سقل لیلی ترشپی تیار کی دو پوری و قرآن الفجر او قراءت صلاة فجر کوا ان قرآن الفجر تاکی سرا لستل دا قرآن پا فجر صلاة کے کانا مشہودا دیتا فرشتی حاضری شوی دی نو دلتا دو مسئلی دی نو دولی گئی یو مسئلہ خدا کہ اللہ تعالیٰ ہوئے چی منس کوئی دنور دا زوال نباد دا شپیتر چی خط تاریک شیشپا شیشپا خط تاریک شی نو زده آیت تا قضا خدا دا چه زوال مثلا کی گی پا بانده پا دولس بجه یا پا دولس نیو بجه سو کی گی نو دولس نیو بیو فریدیان منس شروع کی نو بس دی با منس کئی نو کئی با نو کئی با نو کئی با تا نور پر وطو پر تسلسل سرا او دنور پر وطو نا بعد هم دشپیتر سلور یا پیزو بجو پورے زکر دا غصا قیل لیل لیل نو دا دے انسان بس کے دے سو کبیش دا خود انسان دے طاقت نہ بار دے او دا شریعت دے فلسفے خلاف دے اللہ تعالیٰ فرمائی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا زبت حصی او نفس بالے دا اگر طاقت نہ زیاد ذمہ داری نہ بار چو زیاد مسئولیت کیا غیر نشکو لے نو دا خود انسانا دا قوت خبر رہا چی دے با دولستی بجی غرمہ مسئولو کی او بیا با دشپے تر پیزو بجو پر مسلسل منزو نہ کہیں کی نہیں بنا وقفہ با کی نہ کہیں انٹرول بمی بے عمر سی لہذا شریعت اسلامی دا وقت اول پر دوی سو تقسیم کن چی دا غرمی دولستی بجی نوالے دشپے تر پیزو بجو پورے تا دے وقت دوی سی دی یوی سے آغا چی دا روز پر وقت کی رازی او بلی سے آغا چی دا شپے پر وقت کی رازی در دولستی مونه تر نور پریوتو پوری در دروزی سدا او در نور پریوتو نو بعد تر پیزو بجو پوری در شپی سدا صحیح شو بیا دروزی کم ایسا چی دا نو پا دیکی یو منس فرض که پا ابتدائی وقت که او یو فرض که پا انتہائی وقت که اگه بیا دو ضائع که وقت او وقت ایسا که بیا دو ضائع که نو پا اولی وقت که یو منس فرض که دا مستقیم او پا دی ثانوی وقت که دویم منس فرض که دا مازیگر دکا دا مازیگر منس سو وقت پوری کی نور پر وطو پوری او دا شپی کم ایسا چه نور پر وطو سر شروع کی گی تر پینزو بجو سہر پوری ناغی کم دو منزو نا فرض کر یو نور پر وطو سر متصل دا ماخام منس صحیح او دویم فرض که دا سہر را خطون اوڑان دی وڑان دی دا سہر را خطون نوز دا مسخوتن مستحب وقت خدا لیچه سڑی نیمشکو کی خواه وقتی کمی ہو دے چی نیمشکو خو پیغمبر علیہ السلام فرمائی لولا ان اشق علی امتی لامرتم بتاخیر العشاء الی نصف اللیل کزا ما امت مانے دا تکلیف نوے کدا دیتا سخت نپریوتے نو ما بورتا حکم کرو چی مسخوتن مزب نیمشکو کوئی صحیح نو خبز بیا با دا خطر بورا سرا چی رکا اسو دوشو نو ممکن نیچه پاب نسو دا موز برا نمیس چی نو خود روڑی ناس باونو چی فرق جانا بیا چای راولا زکر چلا منزو دا بناسیو پا یہو بچو موز کرو دشبی صحیح نو بس چی یوی بچو پوری ویخ ناس پی سار بچاب دنسی نو ردی وجہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہاں کچا سارا ٹائم وی خوچی دا ماس خطن موز سمرا لیٹ کو دشی نو دمرا خا خبر ادا نمرا خا خبر ادا او کچا سارا ٹائم نوی نو بس خوچی دا ماس خطن وقت داخل شی نو طبیعت ہے جس وقت ایک اینو اوزی کی و بیادی جی اوزی کی گی دی صحیح شو نزا سو منزو شو سلور اور سلور قرآن الفجر منزو سبا نو ٹوٹن سول شو تینزا او بیادا اللہ شان تا گورا یا سبحان اللہ چی دادا منز دعوت یعنی آزان سدیرش گنٹی پا دنیا کے روانی کسو روانی سدیرش گنٹی پا دنیا کے روانی نو سنگ روانی تو گورا منسرا دا سہر تینزا بجی چی بھی نو کہا چیز سار نو آل تا پاکستان نو پاکستان نو ام اقوالا شا جاپان تلال شا انڈونیشیا تلال شا ملیزیا تلال شا تائلینڈ تلال شا آقا دا انڈونیشیا نا چی فار اگزامپل دا مسپخین تازان شروع شی نو
ماسپخین اذان انډیا په انډونیشیا کې په 12 بجې وشي صحیح دغه اذانو روانې د انډونیشیا د یو سر نه مغرب طرف ته راځي نو د انډونیشیا نه ملیشیا ته راورسي نو روانې هلته په انډونیشیا کې یو 9 بجې او ملیشیا کې د ماسپخین د منځو بانګونو وخت وي بیا د ملیشیا نه بنګلادیش ته راواوړي صحیح نو په ملیشیا کې بیا 9 بجې پرته په انډونیشیا کې 2 بجې شوي بنګلادیش کې د ماسپخین وخت شي د بنګلادیش نه بیا انډیا ته راواوړي هلته په انډونیشیا کې بیا د مازدیګر ورپسې اذان شروع شوي او دلته لا ماسپخین را روان دی چې موږ خواته را رسي انډونیشیا کې بیا د سهار اذان وشي بس داسې څلور ساعته هر منټ داسې وي چې اذان کېږي دنیا کې طرفه یعنی په دې څلور ساعتو کې یو منټ داسې نشته چې پای کې الله اکبر آواز نه کېږي او دین دا د دې خبرې دلیل دی چې دا دین د الله دی دا دین د چا دی دا د الله دی چې په څلور ساعتو کې یو منټ داسې نشته چې کې تر دنیا کې الله اکبر آواز نه کېږي دا نن سره وي چې په لخان دې باندې تعالی تر اوسه سوچ نه کړې لکه اوس وګوره موږ سره دلته فار اگزامپل اته بجې دي سري اته بجې دي دا اوس پاکستان کې د ورځې اته بجې دي بلکې نه بجې دي نن تر سهار اذان څه وخت شوی دی د سهار اذان څه انډونیشیا کې د ماسپخین اذان شروع شوی دی انډونیشیا کې د ماسپخین اذان شروع شوی دی تایلند کې د ماسپخین اذان شروع شوی دی نو بس 24 غنټې د اذان دا سره روان دي نا یا سبحان الله اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس مسکایوں کے دنور د زوال سرا الی غسق اللیل د شپې تیارې کې دو پر و قران الفجر اموز د سبا کوي نو د سبا مست الله تعالی قران وی زکه په دغه منس کې تلاوت د نور منزور مقابله کې زیات کیږي په نور منزور کې موږ شپږ و اته آیتونه وایو خلک څنګه خود سار په مسکی مسنون تلاوت کم از کم دشل شلو آیتونه زیات دي سوري شلو آیتونه امریکا کې موږ شل آیت هم ځکه نو ځان جاب له منډه کوي صحیح بیا وای او مناسب فقار څه کړو صحیح زموږ وطن کې ولتی فنا ها موږ ورته چلن بیان وای اوس خو نشته په خوا په دې خرو باندې خرونه دي کنه نو په دا خرونه باندې باید دا غلا د یو ځانه بل ځای ته وړا نو د شپې ویل غلا نیمه شپه خرونه به بار کړه نو چرته دې ځاته چې مطلب نو بس نیمه شپه روان شو نو تل نو چې په خواته یو کلی باندې تیرېدل نو تل لارې غاړه سره مسجد په مسجد کې امام صاحب د سهار مانځه ته ولاړو نو د یو مرګري بل ته وې ته د اخرن دت لګي سار کا او یې زما په اودس ته ته به روان دی چې اوبرا شي هلته به اودس وکړي نو به وکړي هلته به آرام وکړو او وې زه په اودس بشته نو جمع ولاړه ده نو زه به ورپسې جمع وکړم نو چې ودرېدو نو امام صاحب سورې یاسین شروع کړه صحیح اوس دې غریب دې فکر واسي چې خو باندې خدا بارونه هم پرته دي دا خو به ډېر ستړي شي صحیح اوس په دې هم غریب نه پوهېده چې اوس دا امام دغه څه پرېښودی شم که دا به کفر یې تر چېرته کافر شم چې امام نه نیمه کې وتښتم صحیح نو اوس دا چکر یې وځه امکن دي ملګري یې اواز ورکړ یې یوې ملګري یې تخره شړه او یې زه خو د خدای په قهر اخته شوی یم چې کله خلاص شم بیا به تښتم وقرآن الفجر امزد سبا کوا ان قرآن الفجر کان مشہودا تاکی سر امزد سبا کان مشہودا دا یو دا سے وقت چھ فرشتی ور تحاضری نظر تولی کہ چھ اللہ تعالی ہر انسان سر دو فرشتی لکوال مقرر کر دی دو فرشتی لکوال یو لیکی لگی بل بدلی کی انسکرائبر زوی ورتا کرامن کاتبین او لسه ور سره مقرر کړی دي حفظه لسه ور سره مقرر کړی دي حفظه ګارد سکیورټی هر انسان سره یا سبحان الله بے تنخواه دولس پولیس والا ور سره دي هر انسان سره مسلمان دی که کافر دی سره ور سره ګرځي دولس چرته بل راغله چې دا ګارد بل راغله سره سره ټول بانکرپشن کنه بشي
نو بینکرپسی وو تر اوسه الله تعالی ګوره انسان دما دومره لوی عزت ورکړی دی چې هر انسان زنانه دی که نارینه دی دولس فرشتې مو سره مقرر کړي دي لس دا ګارډ دی او دوه دا انسکرایبر دی خبره درکې راغله نو دا د سهار د مانځه وخت دی نو د شپې لس هغه هم د سهار مانځه پورې ایساري او دا دروازه کومې لس چې به ډیوټي بدلېږي شفت بدلېږي دا څه کېږي دولس دولس ګڼټې شفت دي صحیح نو دا دغه کومې دروازې دولسې وي نو دا هم د سهار مانځه وخت ځان رارسوي نو د سهار دا موږ ته الله تعالی مشهور ځکه ووي چې دغه وخت دا اټینډ کوي د هر انسان سره شل فرشتې نو شل هغه شوې او دوه انسکرایب انسکرایبر خو پرمننټ دي انسکرایبر نه چینج نو دوه ویشت فرشتې دا د سهار مانځه کې په هر انسان باندې ګواهي صحیح سر او د سهار مانځه کې لکه څومره چې ګواهان زیات دي دومره موږ مس کوو ډېر زیات که څنګه جواری او پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای چې د سحر او د ماسخوتن منځونه دا په دین کې څومره اهم دي لو علم المنافق ما فيهما پیغمبر علیه الصلاة والسلام سوچې د سحر او د ماسخوتن مز مس کوي او نه کې منافق ورته وي الله مې بچ ساتي څه ورته وي منافق مزاح خدا کې دا لکه اسلام وایي چې وانټډ دی چې لکه ای بی ای والو وایي چې دا پلان یې دا وانټډ دی نو منافق وانټډ وي نو پیغمبر علیه السلام ورته منافق وي خو ورسره دا ذکر وکړو که تاسو دا پته ولګېدا چې د سحر او د ماسخوتن مانځه څومره اهمیت لري لا اتوهما ولو حبوا دی به بیا هم مسجد ته راته که پکرانې ګولې نه وې یعنې که په پښو نه شي راتلې مس په سلوري به راته بلکې په کرانې به ورته خرپوسې او خرپوسې مونږ هم په خرپوسو به راته ورته خو د سحر او د ماسخوتن مانځونه به مس کول نه نو جماعت خو لا پرېږده مونږ یې هسې نه کوو الله دې معافي ومن الليل او دشبي فتهجد به فتهجد به تهجد كوا د دې مذکور مانځه نافله تل لګدا زیاتی موږ دتا د پار نو د شپې صلات تهجد دې کې دوه فائدې دي بلکې د دوه نوم زیات یو فائدہ خو پکې دارا چې دا د ریاکار نه ډېر فارغ وي ځکه څوک دی نه یوازې او د دې وجه د شریعت حکم دا دی چې داسې بنه کې چې اوس مثلا د شپې تهجد را پاسې او د وړو مور پاسې او ورته چې پاس ته یو پیاله چې په هغه تهجد کو ان کسله کې خپل کار کوو د شه روخا دا صف عذاب ټول کې کې ډنډورا نه کې چې پاسې کندار والا حاجی باری زم تهجد را پاسې نه د تهجد خو حکمت دار چې دا چا ته پته ونه لګي دا د الله او د بنده میاش کې راز دی الله او د بنده میاش کې راز دی زمونږ زمانی کو هغه هغه پابنده سره تهجد گزارو چرته هغه باندې مونږ نو پوښې دې څه وخت پاسي هغه به رڼا کوله څه به نه کو هغه به رڼا نه کوله بې دا نور خلک په تکلیف کېږي صحیح او دا چې غلط ګړو شروع کړي ماشومان غریب باندې هم پوښې راته کړي هغه یې پنځه مش پر پاسي یو اگر نه پاتې ده ومن الليل فتهجد به نو نمبر اول یو خدا ډیر اخلاص ولا منځوي د ریاکارۍ او د خودنمایۍ نه فارغ وي نمبر اول نمبر دویم انسان چې شب خیز وي انسان چې شب خیز وي نو ذهني ترانسپیرنسی ورته ملاويږي ذهن شفاف کیږي څه کیږي د قلب او دماغ صفائی ورته نصیب کیږي څه کیږي ورته د قلب او دماغ صفائی ورته نصیب کیږي او نمبر دریم انسان چې شب خیز وي نو دې جفاکش وي دې آرام طلب نه دې سخسري دې باندې کې تکلیف راشي نو دې باندې تکلیف نه راځي تهجد کې دا فائدہ نه صحیح او سلورم فائدہ اداره چې د تهجد مونځ دا د مسلمان په چهره باندې ګلو راولي نور راولي زما خو نور بزرگی نشته خو دغه بزرگی نشته دا سړی ته وګورم ماته پته لګي دا تهجد گزار دی که پابندی سره نوم د کوشش کوي صحیح الله خانه ترا باندې خپل ایکسرې مګاوا ریکمینډډ دی دا یعنی کویش هم ناشته کویش تم ناشته
او د تهجد وخت شي نو بیا هم مسنون طریقه دار چې ادا سره ساتو دا ذکر تهجد معنا دهیدا خو پر خودل د تهجد لفظي معنا سره خو پر خودل د مکار د مکار د ولینا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی او بالکل صحیح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې ان من التقوى الا تجد دام کمزور خبر مگر دام تقوا دا چې ته په ګناه کولو باندې قادر نه د خدای شکریا ادا کوا یعنی اصل تقوا خدا دا چې په ګناه قدرت لري او ځان کنټرول کوي په ګناه قدرت لري او دا اصل تقوا دا خو پیغمبر علیہ السلام وایي دام د الله د درجه تقوا دا چې قدرت دې صحیح شو پسند مونږ نه نه صرف نه هر مسلمان سره په ځان باندې پردې نه شي او زمون په پښتو کې در بول مسل دی چې خدای نه پټه نه مخلوق نه سپټه پټه و من اللیل فتهجد به او د شپې فتهجد تاجد گوا نافله تلک دا زیاتی مول دے تار پار نفل تا نفل زکه وای چې دا زیاتی مول دے اغسا یقینی خبر دا ان یبحث کا چه تاب اپوائنٹ کی رب کا پروردگار تا مقاما محمودا پیو تعریف شوی زائے کے یعنی استابا مخلوق تعریف کئی نو سمرا تعریف چه دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نباد شوی دا پا دنیا کے نمرا تعریف دنیا کے دا بل جال نشوی صحیح او تاسو گوئے عبد المطلب سے چه کلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شا نہ عبد المطلب صرف حضور اسلام نکو ذکر حضور اسلام والد سے خدا اگر پیدائش نہ مخ کے وفات سے ہو نو نکے عبد المطلب سے اگر زڑ کے خدا دعوا چل چلے دی بچی نم بکے دے محمد او دال محمد نم دا پا عربو کے معنو سونا دا عربو تنو معنو عربو کے دی نم رواج نو دا ہچا دیو فردم دا نم نو شرطا تاریخ کم چا تنو تیر شوئے محمد دے یعنی سر تاریخ کنو تیر شوئے نو خلق ورته محمد محمد دا څنګه نوم دی نو عبد المطلب صاحب ورکی الله تعالی دا خبره شوی ته الهام وای نو دا غذر کی الله تعالی اچولې وا نو یحمد و یحمد الله زکه چې دا زما بچی به داسي چې د به مخلوق تعریف کوي او د به الله تعریف کوي د به مخلوق تعریف کوي او د به الله تعریف کوي نو د به مخلوق تعریف کوي نو دا غیر پر لفظ راځي محمد سشي او دې بدا الله تعریف کوي دا غیر پر لفظ ربي احمد رضی الله تعالی عنه صلی الله علیه وسلم یو نوم سره احمد چې دا خدای ډیر خوې تعریف کوونکی دی دومره هیڅ دا خدای حمد نه کړي لکه څومره چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم کړی عسى ان يبعثک ربک مقاما محمودا او ګوره دا تعریف د رسول پاک صلی الله علیه وسلم مو خو امتیان الحمدلله مو خو زکه کو غیر مسلمان کوي کوي کنه سو کے پہسیل جنرال کئی وہی دا دیکھا سو کے پہسیل دی ریولوشنری لیڈر کئی سو کے پہسیل دی فیلڈ ورکر کئی مختلف زائیوے سر خلق کو سٹڈی کری دا پھر سو پچھو پہسیل دی فارمر کئی سو کے ادھا دی وجہ ڈاکٹر مائیکل ہارٹ سے کم کتاب لکھلے ہاں دی ڈاکٹر مائیکل ہارٹ اگر سے کم کتاب لکھلے دی ہنڈرڈ انفلوینشل پیپل آف ہسٹری دی ہنڈرڈ انفلوینشل پیپل یعنی انفلوینشل مانا کہ دا اغوی حرکت سرا پا مخلوق سا اثر شوئے لے سا چینج را گئے لے اغوار تا انفلوینشل ہوئے نا اغا پا اخبرا اغا دی باچا کے لیے کلی دی مقدمہ کی او تمہید کی چھے دا زکم نمبر سرا دا ہنڈڈ کسان زکر کوم نو دا اغا آڈ روم بات دے صرف کاؤنٹنگ نلے اول زین نمبر یعنی ان آڈر دا سیو نا اغا پا ٹاپ بانے محمد رسول اللہ چولے دے صلی اللہ علیہ وسلم او دا ذکرم کر رہے چھے گوچی ذکر اس چیئے نو زما دینی عقیدت خو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام سره ده نو هغه بدرین نمبر جوړ لري هغه بدرین نمبر جوړ لري خو اوس عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل دور کې خلق دومره نه متاثر کړی شي لکه محمد رسول الله جزور متاثر کړی صحیح شو عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا وقل رب او دې وجه غلط په خپل کتاب کې یو جمله لیکلې ده See, he has an equal respect in the eyes of secular and religious people as well.
مذهبی او غیر مذهبی ټول خلق د احترام په نظر باندې محمد پاک ته ګوري صلی الله علیه وسلم دا په دې لندن کې د کوم کالج نه چې زمونږ محمد علی جناح سے فاؤنڈر اف پاکستان آ چې کوم ځای نه بیرسری کړی وه بیرسری نو هلته هغه ایمینټ جورسټ څه شی ایمینټ جورسټ یو بورډ لګېدلی دی ایمینټ جورسټ آف ورلډ جورسټ هغه چاته وایي چې قانون جوړوي نو هغه ایمینټ جورسټ کې ټاپ آف دی لسټ محمد دی فاؤنڈر آف اسلام محمد دی فاؤنڈر اگر چې هغه فاؤنڈر نه دی هغه لیوانی لیوانی دی فاؤنڈر وای ورته د اسلام فاؤنڈر خو څوک دی الله دی خو یې فاؤنڈر غني هغه محمد دی فاؤنڈر آف اسلام نوم راخ لا جوړ دنیا چلته نه دی غتله صحیح څومره حق قوانین چې د دنیا ته ور کړی دي نوم حق قوانین بل څه دنیا جوړ کړی نه دی الکه موږ ته د دنیا دی ور کړی دلته هم چې اور کړی صحیح وقل او یا رب او رب زما ادخلنی مدخل صدق چې ما داخل کې مدخل صدق خیستا داخل دو زائتا واخرجنی مخرج صدق مدخل چې په دې منبانه دا زموږ پیش څه شي پیش نو دې دوی د دې معنا دا مصدری دخول داخل کما په خ داخلي سره د مدخل معنا داخله داخل کما په شایسته داخلي سره هم دا غره مخرج و اخرجنی مخرج صدق او با سما په شایسته استو سره صحیح او دې کې دویم قراءت ته ادخلنی مدخل صدق په مين باندې زبر دې مين باندې سره زبر دا غره مخرج مين باندې زبر دے و اخرجنی مخرج صدقین نو بیا دا فام دے دا ظرف نو بیا معنی چې داخل کې ما خیسته زائد داخلی دا او را او باسه ما خیسته زائد داخلی دا رب ادخلنی مدخل صدقین او اللہ تعالی ادخلنی مدخل صدقین ما داخل کے پشیسته داخلہ کم دیتا مکی موزمی دا مدینه منوره تا و اخرجنی مخرج صدق اما او باسا په شایسته استو سره نو الله تعالی په دومره شایسته استو سره او استو چې کافرانو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کور بي سیچ کړو د شپې ټول سرداران تور په لاس ولاړو چې د کور روزي نو اسې سینټ کوو به الله تعالی دومره شایسته را وته چې پته مون لګیلا صحیح او مدینه منوره ته دومره شایسته داخل کو چې دا معصومانه جنګ دوی تمبلون هغه ګول طلق البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داعی ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع دا شایسته غزل دی چې طلق البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي طب لا فكر ده ترى ده ذكر ده نو ده مشوار جنه کوره تبلیغ والے او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مدینه منوره ته داخله ده درش په ورځ ای قبا کې تیرې کړې وي او د قبا نه چې ته نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نیکه مور د عبدالمطلب سے مور د مدینه وا سلمہ نام وا صحیح او ډېر باوقار خاندان ده بنو نجار څه شي بنو نجار د مدینه منوره معزز خاندان ده معزز قبیله ده نو بنو نجار واغه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مخکې خبر ولېږه چې د بنو نجار خلک چې زما باباګان دي بنو نجار خلک زما سي تاسو باباګان وای نکانو ته نکان دي چې زما نکان دي زما د نکانو د قبیلې خلک هغه به مواد مدینه منورې ته بوزي نو هغه فل پروتوکول سره یا سبحان الله په دا زبردست وسنو سوارو او کلاشنکوف ور سره وي موږ سره کلاشنکوف یې سره تورې وي نیزه ور سره تورې ور سره سبحان الله د اعلی نسل لکه مرسیډیز ګاډي یا همر چې سره وي نو دا امر د پیغمبر علیه السلام روان دی ورسره روانو بس دا صرف تو میک یو انډرستانډ دا هغه زمانہ کې اسونه داسې و لکه څه لکه امر امر وي ورته دا قیمتي ګاډه چې وي امر خو ما ته خو شک نه څخه استنه ښکارې ها سړی وایي نه په بکس کې نه نو چې په نن وته ورته نه ما خو د بار نه ښه راکه بکس یې کې دې چې کوي به نو سب دخان ته واله کان ټولول یو یو نه ځان نه مونږ له واله نو ځا په اسونو باندې سوارو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام
هغه روان ک نو سي حضور رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماشومان جنکه ولاړ د لار دوه طرف ته تمبلونه غول چې تل غل بدرو علينا من سنيات الوداع واجب الشكر علينا ما دعا لله داعي ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع جئت شرفت المدينه مرحبا يا خير داعي مرحبا يا خير داعي مرحبا ټولو به وځي اخیر لفظ بیچ مرحبا یا خیر داعی مرحبا یا خیر داعی صحیح نو یو گروپ دو جینکو بانی چی تیرے دو اس طور جینکو بلا لے مشمار جینکو ہاں یعنی مین انڈر ایج ہاں تو نو کالو نصف مشمار پر گروپ کیو لارے وے ہاں ناغی اخپل رشتہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تخولا چیسے خطول مدینی والا جینکو راوتے وے خطول قبیلو او غیرہ تبلیغ کو لے صحیح ناغی خود دقا ہوئے دا کوم غزل چې نو دا خوي چې طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع جئت شرفت المدينه مرحبا يا خير داعي ورفسي خپل رشته وخولا نحن جوار من بني النجار نحن جوار من بني النجار يا مرحبا يا يا حبذا محمد من الجاري بمونغا د بنو نجار مش استاد بابا خليو استاد نيكانو د قبيله مش مانيو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته السلام علیکم خالاگانو څنګه یې تاسو ټول زما خالاگانې ها نغيوه نحن جوار من بني النجاري يا حبذا محمد سورة خوش علي خبرنا محمد زمونغ قوانديشا صلى الله عليه وسلم وقل رب يدخلني مدخل ست وايا اورب زما ما داخل كي شايست داخل سرا او ما راو باس شايست رايس بو سرا وجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا او گزای ما د پار د خپل جانبنا سلطانا نصيرا یو داس قوت چې هغه زما هیلپر وي یو داس قوت چې هغه د مدینه خلک داس هیلپران شو چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مټي وو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام بازوګانو صحیح ځان ته قربانو اوس پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته الله تعالی دا ټول خبرې فیډ کړي او حضور علیه السلام به لیټران په موقع موقع هغه اپلای کولی حالانکہ اس دا صورت کا موقع نازلے دو خو حضور علیہ السلام لا حجرت خونو کو صحیح اسے کلے حجرت شروع کو ندا آیت اپلائی کا چھے رب ادخلنی مدخل صدق و آخرجنی مخرج صدق و جعلنی من لدن کا سلطان النصیرہ اور چھے دے کلمہ کفا تکلا مداور پسی آیت وقل او داوایا جا الحق حق آگے و زہق الباطل مجھے حضور علیہ السلام مکیم و زمیتا فحیثیت فاتح جنرال فحیثیت فاتح جنرال رانا نوتو او دا بیت اللہ نے دا بوتان بہر را وردول بیت اللہ نے بوتان بہر را وردول نزس یو لبی قیلہ ورکولا فقبل لکڑا باندے مبارک باندے ای بی جا الحق و زہاق الباطل رشتی آرادت باطل ولنگ شو باطل ولنگ شو وقل وایا جا الحق و حق راغے و زہاق الباطل اد باطل روح وطل مرشو زهوق دیتا وی چه سڑے پوئی نشی پی یوزی روح بانی پناس تناس تسی سوخی دی صحیح ان الباطل کان زهوقا یقین الباطل داو روح وطل شوی وننزل من القرآن او منگ نازل و قرآن ما آغا قرآن و شفاء چه دا شفا دا نو شفا دا صدا در طول روحانی بیمار و شفا دا اس دیکھو اگر دروغ منکی یو بیماری دا منافقت منکی بلا بیماری دا شرک دا یو بلا بیماری دا کفر دا یو بلا بیماری دا حسد دا یو بلا بیماری دا کین پروری دا یو بلا بیماری دا غیبت بلا بیماری دا چغل خوری و سلانڈر یو بیماری خدا نا اس دا طول روح بیماری دی نا اللہ تعالیٰ فرمائی کہ ردی بیمارو علاج کے نا قرآن والا دوائی بخوری سبکے دا قرآن دا دوا بخوری دا قرآن دوا قرآن نبس دکلا کے اپاغے بعمل کے تو دا بیماری بدن ہوزی وننزل من القرآن منگ نازل القرآن آغا چی اغا شفا دا علاج دے ورحمت للمؤمنین ورحمت دے مومنان دا پارا اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی مومن دا پارا شفا ہوں دا اور مومن دا پارا رحمت دے خود کافر اور دا ظالم دا پارا خود آغا بیماری زیادہ ہی صحیح مثال دا سے لکھا دے شکر مریض صحیح
لکه د شکرې مریض نو ګلاب جامن یا زلیبۍ یا خواږه شیونه دا خو د بدن لپاره قوت دی کاربوهایډریټ دی بدن لپاره قوت خو چې د چا د شکرې بیماري هغه له خدای لکه پوایزن چې ورکوي صحیح نو دا قرآن کریم د مؤمن دپاره خو رحمت دی او شفا ده خو کافر ته چې ورې د هغه کفر ورسره زیاتېږي ولا يزيد الظالمين ان زيات كيدا قران ظالمان الا خسارا مگر د خسارې او د لاس په اعتبار واذا انغمنا على الانسان واذا انغمنا اكلت مونغا انعامك على الانسان په انسان باندې ارضا نو دې مخوارې څنګه انعام په وکو یعنی د لمونغا هیلث ورکو ویلث ورکو عزت ورکو شهرت ورکو اولاد ورکو نو الله تعالی فرمای باید چې دے خدای شکر گزار وي ډېر دین نه مخ واړی واذا انغمنا غل الانسان اکل چې مونږه نام کو انسان باندې ارضا نو دے مخ واړی وانا اب جانب وانا اب جانب او دے ډېر لری لاسی په اړه او په جانب پر باندې د خدای دلال نه ډېر لری لاسی وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ أَوْ كَلَّ تُورِثِي التَّكْلِيفَ كَانَ يَغُوصُ وَيَدِ دِير نا امید قل تورتا ہوا ہے او پیغمبر دے خلقو تا چھ کل یعمل غلا شاکرتے ہر یو سڑے دے عمل کے اقبل طریقہ بانے تا سو ما سر جنگی گئی ہوا لیے چھ زما خبر نہ مانی تا دا قل مندہ خبر دا نبی اچھ دا کم خرطوب کوئی دا خرطوب کوئی تا سو قل لار کوئی ہو ما خپل لارې ته پرېږدئ خو د دې دا معنا نه ده چې زه ستاسو د دې لارې تصویب کوم یعنې د دې کنفرمیشن کوم چې دا کنفرم ده ورپسې ووایې چې کل یعملو هر یو دې عمل کوي په طریقه خپل فربکم عالمو پروردګار ستا ښه عالم دې په هغه چا باندې هو اهدا سبیلا چې هغه زیات هدایت یافته د لارې په اعتبار باندې الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحاب اجمعین اللهم ربنا الحمد لله القرآن زمن لما ذكرنا من القرآن مانسينا وعلمنا منهم اجلنا وسمعنا تلاوته وانا للوانا النهار صلى الله عليه وسلم حافظه واشفه ورحمه ان شاء الله بس عندي بانا بس تاسو سبق وي دي بلا